نن سبا خلک وایي په نادره ای سهوله ټول کارونه کیږي، نو دا رښتیا دي؟ په دې ویډیو کې به زه تاسو ته وایم نادره ای سهوله څه شی دی، په دې کې څه کار کیږي، کو تاسو د فرانچایز خواهشمند یې نو دا څنګه ملاویږي، کو تاسو زما په چینل باندې نه وی نو د اسلحې لایسنس، پولیس کلیرنس، ډومیسایل ته اپلای څنګه کیږي، داسې قسمه نور انفارمیټیو ویډیو هم زما په چینل موجود دي، هغه هم تاسو کتلی شئ. نادره ای سهولت د نادره پاکستان یو منظور شده فرانچایز دی کوم چې عام خلکو ته ورکول کیږي. د دې سیستم د نادره پاکستان سره کنیکټ دی او یو اتورایزد فرانچایز دی. کم کارونه چې په نادره ای سهولت کې کیږي هغه په نادره دفتر کې نه کیږي، لکه مثلا د ډومیسایل بایومټریک. د هغې لپاره به تاسو نادره ای سهولت فرانچایز ته ځئ، نادره دفتر ته نه. نادره ای سهولت به کوم ځای نو دا په عام دکانونو کې هغه د کریانې دکان هم کېدی شي او د موبایل دکان هم کېدی شي. د خبرې مقصد دا دی چې فرانچایز هر څوک اغستی شي. نو هغه به تاسو خوشا وګورئ، تپوس په وکړئ یا په ګوګل کې سرچ کړئ چې نادره ای سهولت فرانچایز نیر بای می، نو تاسو ته به نږدې لوکیشن راشي، نو هلته تاسو خپل کار لا تلی شئ. په دې کې کم کار کیږي. نادره ای سهولت فرانچایز چې د چا سره نو هغه ټول یوټیلیټي بیلونه جمع کولی شي، لکه مثلا ګیس، بجلی، پی ټی سی ال وغیرہ. د ټولو صوبو د ګاډو بایومټریک هم دلته کیږي، کو ګاډي تاسو اخلئ یا خرڅوئ نو هغې لپاره به هم تاسو نادره ای سهولت ته ځئ. جرنل بایومټریک دلته کیږي، کو تاسو فرض که ګورنمنټ نوکري شوي نو په هغې کې به دا ستاسو نه غواړي، کو تاسو د اخوت نه لون راوباسئ نو په هغې کې دا غواړي، یا کو تاسو نن سبا ډرایوینګ لایسنس جوړول غواړئ نو په هغې کې هم دا جرنل بایومټریک غواړي. بیا پسې د اف بی آر ټیکس بایومټریک هم دلته کیږي، اف بی آر پی ایس ډبلیو بایومټریک هم دلته کیږي، د پی ای سی یعنی پاکستان انجینیرینګ کونسل بایومټریک هم دلته کیږي، د ایټا بایومټریک هم دلته کیږي. ایټا تاسو ټول پیژنئ چې په هغې ټول نوکراني ته خلک اپلای کوي. د اسلحې لایسنس بایومټریک هم دلته کیږي، د ډومیسایل بایومټریک هم دلته کیږي، د پی ټی ای بایومټریک هم دلته کیږي، پولیس سهولت مرکز بایومټریک کم چې د کلیرنس سرټیفیکیټ لپاره کیږي هغه هم دلته کیږي، او په لاست کې د پی پی آر ای بایومټریک هم دلته کیږي. دا کم بایومټریک چې په نادره ای سهولت کې کیږي نو دا د نادره چې کم په ضلعو کې دفترې دي دا کارونه هلته نه کیږي. کو ستاسو فرض که دا کم کارونه چې تاسو ته ما ووایي په دې کې کیږي، نو که ستاسو دا قسمه کار وي نو تاسو په نادره ای سهولت فرانچایز ته ځئ، نادره دفتر ته به نه ځئ. دا فرانچایز څوک اغستی شي؟ نو هر څوک دا فرانچایز اغستی شي، خو شرط پکې صرف دا دی چې ستاسو دکاني کاروبار مو وي، کو هغه د هر څه دکاني. اپلای به ورته څنګه کوو؟ نو هغه هم ډېر اسانه طریقه ده. د دو ویب سایټ کولاو کړئ e-Sahulat.nadra.gov.pk، دا فارم فیل کړئ او اپلای ورته وکړئ. د نادره ای سهولت ضلعي کوارډینیټر به ستاسو سره په خپله رابطه وکړي، تاسو چې پکې کوم نمبر ورکړی دی. ستاسو زګې به وګوري، کو فرض که ستاسو څه مسله نه وه نو ستاسو سره به اګریمنټ ولیکي، سټامپ پیپر ګواهان وغیره، تاسو ته به فرانچایز میلاو شي او نور په طریقه کار به مو هغه سټیپ بای سټیپ پوهه کړي. کو ستاسو بیا هم څه تپوس وي نو بالکل په کمنټس کې کولی شئ.